سلامونه دوستانو که تاسو هم یو کنټانټ کریټر یاست او تاسو ویډیو غانې جوړوي د یوټیوب لپاره فیسبوک لپاره ټیک ټاک لپاره یا هم تاسو بلاګینګ کوي او غواړئ د خپل ویډیو غانې لپاره فری ویډیو غانې فری میوزیک او یا هم فری انزورونه عکس ایمیج ترلاسه کوي او هغه باندې کافی رائټ رانشین تاسو ته هغه باندې په فیسبوک یوټیوب یا هم ټیک ټاک کې کافی رائټ در نه کی نو په نوې کې تاسو ته درې داسې ویب سټونه در پېژنم چې تاسو خطا تاسو بالکل کولای شئ وړیا انزورونه فری انزورونه ویډیوګانی او همدان کا ساوند سی فری میوزیک ترلاسه کوي هغه په بیکګراوند کې چلان دکې او د خپل ویډیو سره استعمال کوي په مخ هیڅ کا فرایټ سټرایک تاسو ته نه درکول کیږي نو ډیر بهترین ځنه دي سره تاسو بالکل کولای شئ دغه څخه 4 کا 2 کا او HD ویډیوګانی انزورونه او همدان کا ساوند ډاونلوډ کوي نو څنګه یو سره دوستانو نو زه سید الله څنګه ته ویډیو فایل کومه راځي چې ویډیو شروع کوم نو را بشه دوستانو دغه لپاره تاسو ګوګل ته کله چې ګوګل ته راغلی په اول نمبر باندې چې کوم ویب سایټ دی هغه دی pixels.com نو کله تاسو په ګوګل کې دا ولیکي او سټ کې تاسو به اتوماتیک یو ویب سایټ راخلا شي نو دوستانو دی وړیا انزورونو عکسونو یا هم میوزیک لپاره دغه یو ډیر بهترین ویب سایټ دی دوستانو په دې کې تاسو کولای شئ HD ویډیوګانې تصویران او انځورونه ترلاسه کړئ او دوستانو پورته خو کې تاسو سرچ آیکن راځي تاسو په دغه سرچ ځای کې کولای شئ د خپل خوښې د خپل ویډیو مطابق هر څه چې غواړئ تاسو ترلاسه کولای شئ نو دلته په دوستانو پکې تاسو سرچ کړئ معنی زه ورته لیکم یوزینګ موبایل دا مې ولیکل دوستانو مخکې له سرچ نه تاسو ته خو کې یو کوچنی اپشن راځي په دغه کلیک واخلئ تاسو ویډیو غواړئ که انځور نه غواړئ زه ویډیو ورته سلیکټ کوم په ویډیو کلیک کوم او سرچ باندې کلیک کوم نو کله تاسو دوستانو په دې سرچ باندې کلیک واخسته لکه به اوس به تاسو ته مکمل دي اړوند ګوري او زیات ویډیوګان مخ ته راوښت تاسو ښکارې دوستانو په دې کې د ټولو ویډیوګان شته HD ویډیوګان دي غوره کیفیت لري تاسو هر ویډیو کولای شئ په دې کې فلیک وي ګوري دوستانو همدار خپل موبایل ته ډاونلوډ کړئ مانا دوستانو زه غواړم دغه ویډیو ډاونلوډ کوم ارزم په غواړم دغه ویډیو پلی کوم ارزم دا ویډیو باندې کلیک کوم لکه چې ورسره موږ دغه ویډیو را خلاص شي دوستانو تاسو کولی شئ دغه ځای دغه ویډیو پلی هم کړئ او پورته خو تاسو ته فری ډاونلوډ اپشن راځي په دغه چې کلیک وکړئ اتوماتیک بس تاسو موبایل کې ډاونلوډ روان شي او دغه ویډیو په های کیفیت کې HD کیفیت کې تاسو موبایل ته ډاونلوډ شي نو راشه په ډاونلوډ باندې کلیک واخلای نو دلته تاسو دا ښکار چې موږ ډاونلوډینګ روان شو او څو سکند وروسته به دا ویډیو زموږ موبایل ته ډاونلوډ شي او دوستانو یو بل خبره مې چلایا دا ونو چې هغه دا چې کله تاسو د سایت په خپل ول سر کې تاسو نه لاګین غواړئ تاسو په خپل جیمیل اکاونټ سره د ګوګل سره ورته لاګین شئ همدارګه دوستان تاسو کولای شئ په دې کې د خپل ځان لپاره اکاونټ جوړ کړئ او تاسو هم خپل ویډیوګانې تصویران په HD کیفیت کې ورته اپلوډ کړئ دوهم نمبر ته ټولو بهترین ویب سایټ شکم دی دوستانو هغه دا pixabay.com دوستانو کله تاسو پیکسابی ولیکای سرچ کی تاسو تبدا وس یو ویب سایټ رخلاص نو ګوري دوستانو موږ ته دغه ویب سایټ رخلاص کی په دې کې تاسو نوال وړ لاګین غواړئ تاسو په خپل جیمیل اکاونټ سره ورته لاګین شئ په دې کې تاسو ته HD زیات تصویران ویډیوګان راځي نو راشه په دې سرچ کین کلیک واخلئ تاسو څه شي په کې غواړئ ویډیوګان انځورونه تصویران دلته فلټر کولای شئ ګوري په دې کې تاسو ښکاری فوټوز ویډیوز میوزیک هر څه پکې موجود دي تاسو به پکې سرچ کړئ هر ډول چې تاسو غواړئ ترلاسه کولای شئ که ویډیو مکلیک واخسته په دې کې به تاسو مکمل ټولي ویډیوګانې دلته راوړي نو دوستانو په دې کې معنی د ویډیو نور غټيږي زر اعظم دریم ویب سایټ تاسو طرفه جنم دریم دوستانو چې کم دای په دریم نمبر باندې بهترین ویب سایټ تاسو وڅخه ډیر بهترین زیات تر انځورونه ډاونلوډ کولای شئ ویډیو ګان ډاونلوډ کولای شئ همدان کې په HD کیفیت کې په ډیر اسانه سره بالکل فری اغه دوستانو unsplash.com unsplash.com تاسو ولې کې دوستانو تاسو ته په ول سر باندې ویب سایټ راځي سرچ بیک اپ دوستانو دغه ویب سایټ به تاسو راخلص کې پدې کې تاسو ته بالکل زیاتر HD انځورونه ویډیوګانې تصویران راځي او پورته خو کې تاسو ته سرچ آیکن راځي دوستانو تاسو سرچ کولای شئ د خپل اف هم موجوده تاسو اف هم ډاونلوډ کولای شئ په سرچ آیکن باندې کلیک ورته وخلئ هر څه چې تاسو په کلیک کړئ هغه تاسو په کې بالکل فری ډاونلوډ کولای شئ نو دوستانو دا وز موږ د نن ورځې ویډیو که ویډیو مو خوښ وي لازمي لایک او که تاسو کوم پوښتنه غوښتنه لرئ موږ ته کمنټ پرېږدئ مننه